د دیوبند د یو شاخ چې نوم یې دی تبلیغي جماعت ریوان، د دې متعلق یو څو خبرې عرض کومه، لږه توجه به ساتئ ښه، غوږ ورته کېږدئ. اول نمبر د دې جماعت نوم دی تبلیغي جماعت، او تبلیغ خو نبی علیہ السلام کړی دی، نو تاسو ولې د دې لارې نه منکر یې، ولې دا لار نه منئ؟ جواب، اول خدا وګوره تبلیغی جماعت مشر څوک دی؟ د تبلیغی جماعت مشر او دا ایجاد چا کړی دی؟ نو د دې جماعت مشر مولانا الیاس دی. مولانا الیاس کله پیدا شوی؟ په 1303 هجری کې پیدا شوی. دا چا وی چې د دې مشر دغه دی؟ مولانا الیاس دی. تبلیغ مشر حضور مبارک دی. مولانا الیاس چا وی چې د دې مشر دی؟ نو مولانا الیاس چې دی دا د دې مشر دی، او دی په 1303 هجری کې پیدا شوی دی. الیاس اور ان کی دینی دعوت صفحہ نمبر 48 د تاریخ پیدائش دې صفحه باندې لیکلی. اوس دا چا وی چې دا د دې مشر دی؟ نو پیامی الیاس، پیامی الیاس صفحہ نمبر 48، الیاس اور ان کی دینی دعوت صفحہ نمبر 48. چا وی چې د دې مشر مولانا الیاس دی؟ دا ستاسو کتاب دی پیامی الیاس صفحه نمبر 6 باندې لیکلی چې د دې جماعت امیر او بانی مولانا الیاس دی. یا تاسو دروغ یا دی دروغ لیکلی. دریم نمبر مونږ باندې بیا دی اعتراض کوي، نو ولې مولانا الیاس څوک دی؟ دا خو ډېر مقبول شخصیت دی، تاسو د دنه منکر یې، دیم نه منئ. نو جواب څه دی؟ مولانا الیاس چې دی دا پکا دیوبندي دی. څه دی؟ کلک دیوبندي دی. دی ولې د چا موریدو؟ دی د مولانا رشید احمد گنگوهی موریدو. دا د چا ویلی؟ دا دغه مورید دی. دا ستاسو کتاب دی دینی دعوت صفحه نمبر 52. نو چې دی د مولانا رشید احمد گنگوهی مورید شو، نو د مولانا رشید احمد گنگوهی چې ټوله عقیده پسې کې لیکلې ده، فتاوا رشیده کې ټوله شته که نه؟ کارغان به یې خوړه، خدای پاک وي دروغ ویلی شي. حضور مبارک رحمت الله للعالمین صفت خاصه نه ده وغیرہ وغیرہ، ډېر عقاید دی هغه کې لیکلي دي. د هغه دغه نظریه ونه شو، د پیر دا نظریه شو، نو مرید سر کې څه شوه؟ دا ټولې نظریې عقیدې شو. نو دی په مونږ بیا څه کوي؟ لږ هغه خپل ځان مظلوم ثابت کړي. کوو مونځ او دس پکې زده کوو، مونږ خو چې عقیدو سره کار نه ساتو، مونږ خو بس مونځ کوو او دس زده کوو، کلمې زده کوو، دعاګانې زده کوو، شپږ نمبر زده کوو، د چا عقیدې سره خو د مونږ څه کار نشته، نه پکې مونږ عقاید ښایو. جواب، مولانا الیاس پخپله وی، چاته وی؟ میاں ظهیر الحسن ته وی زه قسم خورم چې دا خلک وی چې دا تحریک صلات ته مونږ پکې مونځ زده کوو، خو زه ته قسم خورم چې دا زه یو نوی قوم پیدا کوم. نو ورته وی مونږ دغې سره څه کار نشته، مونځ او دس ته کوو. اوس دا چې کوم چاته په دې لار روان کړی دی څه وایي؟ زه ته قسم خورم چې دا زه یو نوې ډله پیدا کوم، دا ډو تحریک صلات دی نه. او دا خبره چا کړې ده؟ دینی دعوت صفحه نمبر 177، پیامی الیاس صفحه نمبر 53. دویم نمبر اهم او ضروری خبره دا ده چې په دې لاره کې تاسو د جبریو د عقیدې پرچار کوئ. څه کوئ؟ د جبریو د عقیدې پرچار کوئ. ښه، پیامی الیاس صفحه نمبر 53. دویم نمبر اهم او ضروری خبره دا ده چې په دې لاره کې تاسو د جبریو د عقیدې پرچار کوئ، نشر او اشاعت د هغې کوئ. نو دی بیا وی مونږ په دې کې چېرته د جبریو د عقیدې پرچار کوو؟ مونږ خو د دین اسلام هغه اشاعت او پرچار کوو، خلکو ته دین کلمه ښایو، د دین اشاعت کوو، د اسلام اشاعت کوو، جبریو عقیده مونږ چېرته ښایو؟ نو جواب دا دی، اول جبری څوک دي؟ اول جبریه څوک دي؟ جبریه چې دي تقویت الایمان کې شاه اسماعیل دهلوی لیکلی دي، او د شاه اسماعیل دهلوی باره کې مولانا الیاس د جنازې باره کې وایي د جنازه لیټ شوه، یو بزرګ خوب ولیدو چې حضور مبارک وایي چې دا جنازه زرو کې مونږ د دې مېلمه په انتظار یو. نو دا ځان له جدا خبره چې دا دی ریشه وایي که دروغ وایي، دا ځان له خبره ده. خو د دې په نسبت باندې شاه اسماعیل دهلوی دومره مقبول دی چې داسې کرامات ته بیانې. ښه، دینی دعوت صفحه نمبر 48 باندې دا
دا کرامت ذکر کړی دی. اوس د جبریو باره کې چاله چې کرامت بیان کړی دی، د چا کرامت بیان کړی شاه اسماعیل دهلوي، هغه د جبریو باره کې څه وایي؟ تقویت الایمان کې صفحه نمبر 137 باندې، جس شخص کا یہ عقیدہ ہو، وہی دا چاچ دا عقیدہ وی دا جبریو بارہ کے وہی خواہ کہ انسان پتھر کی طرح مجبور محض ہے، کہ انسان دا سکون دا دے دا کانی پشان مجبور محض دے سم نشی کولے خواہ. او جبریہ دا وہی سب کچھ اللہ ہی کرتا ہے، دا ٹولر سے سو کہی دا اللہ تعالیٰ کے. جبریہ دا وہی کہ سب کچھ اللہ ہی کرتا ہے، دا ٹولر سے سو کہی اللہ کہی. ان عقیدہ وہی دی عقیدے والا لوگ مسلمان نہیں. دا خلق سے دی کہ سو کوئی چی دا انسان دا دیکانی پشان دے دا عرص خدای پاک کہی. وہی دا عقیدے والا خلق چی دی دا مسلمانان نہیں دی، اسلام سے بے نصیب ہے. او دا خلق دے اسلام نسی دی بے نصیب دی، با نصیب نہیں دی، بے نصیب دی. خواہ دا سو کوئی دا جبریو عقیدہ تقویت الایمان کی شاہ اسماعیل دہلوی بیان کا. اس راشو گورا اگر دا جبریو دا عقیدہ بیان کا چی دا انسان پشا پتر او کانی غنتا کی مجبور محض دے، او دا ٹولر صلی اللہ تعالیٰ کئی. اس دا عقیدہ خود پردو کی لکلی مسئلہ دادا، او دی پختو کی ہوئی. پختو کی سنگے ہوئی؟ پختو کی دا سے ہوئی، اردو کی دا سے اللہ سے ہونے کا یقین، مخلوق سے نہ ہونے کا یقین. دا اللہ نا دا کی دو یقین، مخلوق نا دا نکی دو یقین. دا دا کلمی طیبے مقصد بیانی خواہ عرص خدے کئی مخلوق سم نشی کولے. نو اول نمبر زمونگ دا تپوستے چی دا کلمی طیبے دا مقصد چا بیان کرے؟ دا حضرت ابو البشر آدم علیہ السلام نراواق لے تر دا جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کم پیغمبر دا مقصد و مفہوم و معنی بیان کرے. دویم نمبر کم یو مفسر پخپل تفسیر کی دا دا کلمے طیبے مقصد بیان کرے دے. نو دا کلمے طیبے دا معنی او مفہوم بیانول سے دی دا حرام دی، خواہ غلط دی، زکا چا بیان کرنے دی. ولی حرام دی؟ زکا حرام دی چی دا کلمے طیبے لا الہ الا اللہ قرآن کشتا کہ نشتا؟ شتا. محمد الرسول اللہ قرآن کشتا کہ نشتا؟ شتا. نو چشتا نو دا تفسیر چا بیان کرے؟ چی چانے دے بیان کرو تی بیانے، نو دا سا شو؟ دا خو تفسیر بر رائے شو، دا خو تحریف شو. نو دا چا بیان کرے؟ اول حوالہ پہ اخایا چی چا حوالہ نی نو بیا دا سی دی دا تفسیر بر رائے شو او دا تحریف شو. نو دا سی دی دا ناجائز دے، حرام دے دے بیان اولا. دویم نمبر پکی دا جائز او دا ناجائز احتمال دے. نو چی ہر کل پکی دا جائز او دا ناجائز احتمال راغو، نو دا دے دا وجن پدی کی ایحام دا کفر پروت دے. سپا کی پروت دے؟ ایحام دا کفر دے. چیتے وی ارسا اللہ کئی او مخلوق سنشو گولے، نو پدے کی سپ پروت دے؟ ایحام پکی دا کفر دے. نو زکا دا بیانول حرام دی او ناجیز دی. درم نمبر چی ارس اللہ کئی، ارس اللہ کئی، نو پدے کی دا اللہ تعالیٰ دا صفات سلبیو نفی راغا. او چتوے ارس اللہ کئی پدے کی خوبی ارس راغا. نو درم نمبر دا کلمے طیبے دا معنی او مفہوم بیانول چی ارس اللہ کئی مخلوق سنشکولے، نو پدے کی دا باری تعالیٰ دا صفات سلبیو نفی راغا، نفی دا پکی. نو دا دے دا وجن دا بیانول سدی حرام دی. سلورم نمبر وجہ چی دا کلمے طیبے دا معنی و مفہوم بیانول حرام دی. نو زکا حرام دی دا عبادنا دا بندگانو دا افعال و اختیاریو نفی لازمی گی. بندت اختیار شتا کنشتا؟ شتا کنا. دا خود ٹولو دا قائدو دا علم کلام کتابونی لکلی